پاکستان په دی هیواد کې د افغانانو په ګډون ټولو بهرانیانو ته خبرداری ورکړی. د نیوز پرشنه لیدونکو السلام علیکم، ستړی مشئ، په موکړی تازه او مهم خبر ته. پاکستان په دی هیواد کې د افغانانو په ګډون ټولو بهرانیانو ته خبرداری ورکړی. د پاکستان د کورنیو چارو وزارت تازه پریکړه هغه افغانان اندېښمن کړي چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو وروسته یاد هېواد ته ورغلي او غواړي د پاکستان له لارې د امریکا متحده ایالاتو، کاناډا او یو شمېر نورو اروپایي هېوادونو ته لاړ شي. د پاکستان د کورنیو چارو وزارت پر خپله ویبپاڼه او نورو رسمي ادرسونو هغه بهرنیانو ته خبرداری ورکړی چې د ویزو موده یې پای ته رسېدلې خو لا هم په دې هېواد کې پاتې دي. د یاد وزارت په وینا که دا کسان د روان میلادي کال د دسمبر میاشتې تر یو دېرشمې نېټې مخکې له پاکستان څخه ونه وځي وروسته په درې کاله بند محکومېدلی شي. د پاکستان د کورنیو چارو وزارت د پریکړې هغه افغانان اندېښمن کړي چې د اګست په نیمایي کې د طالبانو له واکمنېدو وروسته د هېواد ته ورغلي او بېلابېلو لوېدیځو هېوادونو ته د تګ اراده لري. پاکستان ته تللی یو افغان چې نه غواړي نوم یې په راپور کې یاد شي وایي د نومبر په میاشت کې پاکستان ته تللی او اوس یې د ویزې موده پای ته رسېدلی. نوموړی وایي سره له دې چې د ویزې د تمدید غوښتنه یې کړې، ویزه یې نه ده تمدید شوې او د پاکستان د حکومت وروستۍ پریکړې اندېښمن کړی دی. په پاکستان کې یو بل افغان چې دی هم نه غواړي نوم یې په راپور کې یاد شي ازادي راډیو ته وویل د پناه غوښتنې قضیو نامعلوم برخلیک اقتصادي ستونزو او د پاکستاني حکومت تازه پریکړې دی او نور افغانان له ګڼو اندېښنو سره مخ کړي دي. پاکستان ته تللي افغانان د دې هېواد له حکومت څخه غواړي چې دوی ته دې دومره فرصت ورکړي چې د کډوالۍ قضیې بشپړې او خپل مقصد ځایونو ته لاړ شي. د ازادي راډیو خبریال په پاکستان کې د افغان کډوالو د ستونزو په اړه د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو له وزارت څخه هم وپوښتل خو د یاد وزارت مرستیال ویاند حافظ احمد زیات اکل په دې اړه د ازادي راډیو پوښتنې ځواب نه کړی. د پاکستان حکومت د تازه پریکړې له اعلان مخکې هم ګڼو افغانانو ادعوې کړې وې چې د پاکستاني پوځیانو له لورې ځورول شوي او زندنې شوي دي. افغان کډوالو او مسافرو سره د پاکستان حکومت ناسم چلند، ځورونه او نیونه بیا د طالبانو او د دوی د حکومت د بهرنیو چارو وزارت په شمول له غبرګونونو سره مخ وه. پخوانی ولسمشر حامد کرزي هم د پاکستاني پولیسو لخوا په هغه هېواد کې د افغانانو زندنې کول غندلی وه. کرزي ویلي وو چې پاکستان باید افغان کډوالو سره د نړیوالو اصولو او بشري حقونو سره سم چلند وکړي.